اوریدون کوزم ابریش خان او نن مونږ بیا حاضری او تاسو په خدمت کې د خپل لیجنډز په لایو باندې خبرو کولو لپاره یقینا تاسو به زمونږ دا پروګرام خوښوي ولې چې مونږ هغه لیجنډز په لایو باندې خبرې کوو چې کم خلکو ته ډیر زیات یاد نه دی یا ورته پته نشته د هغې په لایف په باره کې نو نن چې کم مونږ پروګرام کې حاضر شوی یو نو دا ډیجیټل انټرټینمنټ ورلد پرایویټ لمیټډ د طرفه حاضر شوی او نن چې مونږ د کم لیجنډ په لایو باندې به خبرو کوو هغه به یقینا تاسو ډیر ښه پیژنې ولې چې هغې چې کم دی نو ډیر زیات د پښتو خدمت کړی دی او پښتو دپاره ډیر زیات کار کړی دی نو نن مونږ د کم لیجنډ په ژوند باره کې خبرې کوو هغې دی خیال محمد صاحب خیال محمد صاحب د پښتو موسیقي یو نوموړی فنکار دی خیال محمد صاحب د افریدو قبیلې سره تعلق لري 1946 کې پیدا شوی دی خیال محمد صاحب پړومبی ځل 1960 کې د ریډیو پاکستان پېښور سینټر نه یو نظم ریکارډ کړیو او هغه وخت د خیال محمد صاحب عمر تقریبا ډیر کم او تقریبا 14 کال و خیال محمد صاحب په لر او بر ټولو پښتنو کې مشهور دي او د پښتنو ډیر خوښ دي خیال محمد صاحب په مقامی سطح د مقبولیت نه پس 1973 کې د پښتو فلم درې خیبر کې د خپل اواز سرونه چیړلې دي دا هغې نه پسې د پښتو ډیرو زیاتو فلمونو له سندرې وویلې او د پښتنو د زړه سر دی همدغه وجه ده چې د افغانستان نه تر امریکې پورې د ټولو د پښتنو د زړه سر دی خیال محمد صاحب په خپل آواز کې مختلف قسم نظمونه سندرې غزلې ربایانې چاربیتې او بدلې ویلې دي خو خاص کر په غزل کې ډیر نوم پیدا کړی دی ځکه ورته خلک شینشاهی غزل وایي خیال محمد صاحب په روایتي او اولسی انداز کې هم سندرې ویلې دي خیال محمد صاحب د غزل سره سره صوفیانه او فلسفیانه طریقه هم خپله کړې ده همدغه وجه ده چې خیال محمد صاحب ته دوه ځلې د نېشنل فلم اوارډ میلاو شوی دی او د خیبر پښتونخوا پخوانی وزیر اعلی امیر حیدر هوتی صاحب هم ورلا په 2009 کې اوارډ ورکړی دی او د پاکستان ټلویزیون له طرفه ورته د سرو تمغه هم میلاو شوی ده زمونږ ګاونډي ملک افغانستان صدر اشرف غنی صاحب ورته د خپل ملک صدارتي تمغه هم ورکړی ده لنډه ده چې خیال محمد صاحب د خپل وخت یو بې مثاله فنکار دی چیسانی نه لري او چې کوم پښتانه موسیقي خوښوي نو خیال محمد صاحب بخامخه مني او هم دې سره مونږ خپل دا نننی اپیسوډ اختتام ته رسو امید لرو چې ستاسو به زمونږ دا نن اپیسوډ به خوښ شوی وي او چې کوم زمونږ لیجنډز دي د هغې په ژوند باندې چې کوم مونږ خبرې کوو هغې نه به تاسو ضرور معلومات اخیستې وي هم دې سره ما ته راکړئ اجازت الله پامان